اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، و بہ نستعین، و هو خیر الناصر و معین، اما بعد، قال امامنا علی بن ابی طالب علیہ افضل الصلاۃ والسلام، لا تنظر الی من قال وانظر الی ما قیل. مولا امیر المومنین روایات ست ویلون کی تستر گما غڑوا سو چوک دے تھی اغه ویلل تستر گ غڑا سو چے دی آئی یو اردو لہجے کی سزا وان داش دے یہ مت دیکھ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھ کہہ کیا رہا ہے. یو شاید دی معاشرے ارتقا اغه کی پٹا دے اغه داغ دے سمو ویلون کی پزوائی خبرو سے سار شو، متکلم پزوائی کلام سے سار شو. مو پکور دے داستر گی ونگڑو سے دا ویلون کے مسلمان دے، امام مذہب والا دے، امام مسلک والا دے. مو پکور دے ویلالی سے سار شو چا خی خبری دے چوک کئی، خو خبرو سے سار شو او دے خو خبرو مو خریدار شو. آغا خی خبری چا حکمات نڈاکی دی، آغا موعظی نڈاکی دی، اغا حسنات و خوبے و نڈا کی دی، اغا کی کمالات موجود دی، اغا کی علم و حکمت و معرفت و دنائی موجود دے، اغا کی دا محبت و دا اسلام و دا دین پیغام موجود وی، اغا کی دا معاشرے جوڑنے والا کردار موجود وی، اغا کی سدے امت واحدہ مد نظر وی، اغا کی انسانیت ارتقا مد نظر وی، اگر کہ اعلی افاقی خوبے وی دس اسی مستر کے وڑو. یو شاید سے مسلمان و معاشرے دا پارا چیلنج دے اگر داغ دے چیرہ دا پلنکی مسلک والا دے دا ما وورا، دا پلنکی مذہب سر تعلق دے دا ما وورا. نا امام نا روایات تے چا مسلک و مذہب پریک دوا تے اگر خبرو تا گوی گو چوا چا اگر خبری دے چپ بری کی کئی، اگر جملو باندے سوچ وکا چاہے جملوں کے وزن دے، قرآنوں کی موجود دے، سناتوں کی موجود دے، خوبیوں کی موجودی دی، حسناتوں کی موجود دی، حکماتوں کی موجود دے، استدلالوں کی موجود دے، دلیل دے، برہان دے، معرفاتوں کی موجود دے، علموں کی موجود دے، دا معاشرے ارتقاء تہذیبوں کی موجود دے، تمدنوں کی موجود دے، پکور دے دشی تے مسترگی وی. نہ سے مثلا مدس استر کی گڑو چرا دای پلنکی مذہب کتاب دے مائی پڑھواوا، پلنکی مذہب سارا ریلیٹ دے، تعلق لری مائی پڑھواوا. آج کا معاشرہ بیا دا جمود، دا انجماد، دا جہالات، دا دشتگردے، دا تکفیریات، دا نفرات شکار جڑے گی. مکہ غوڑو سا معاشرہ ترقی تورسی گی. ما کتاب نی پا بندی لگا سا دا ما پڑھواوا، ما ویلون کی نی واؤر ٹولا. قرآن يستمعون القول فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. او کسانو ته زره ویر کوي څنګه ټوله خبري ووري، خو ټوله خبرو کې بیا چان کوي خې خبري ونه ټولای. مو په کوته خو خبرو خریدار شو د نفرات ولا خبري، د تعصب ولا خبري، د دهشت ولا خبري، د خوف ولا خبري. امام مذهب علوی، امام مسلک، امام رور ویلی نوی، اگر پا کرده لیویت کم پریگی داوام زا آنگا وخلم سا اگر کی محبت دی، اگر کی سکون دی، اگر کی دام دی، اگر کی آرام دی، اگر کی امت محی واحدہ مدی نظر دی، اگر کی محبت و رعفان دی، اگر کی استدلال دلیل و برهان دی، زا پا کرده اگر وخلم زا مسلک و مذهب مایار و نگرزم. و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.